استاد ولسه مطرح کوم چې استاد تاسو پښتونولي څنګه تعریفوي آیا بل قوم دغه سی یو قانون لري لکه د پښتونولي په شکل د پښتونولي په شکل کنه نه بل قوم ما نه دی په افغانستان کې تاجیکان مدني کود نه لري لکه پښتونولي د ترکمنان ما نه دی ویلي ما نه دی لوستي چې دا داسې یو مکمل اجتماعي کود لري مخکې وویل شو چې پښتونولي اساسات لري او هغه اساسات پو یعنی د چې د پښتنو په مناطقو کې د قانون په حیث ورته کتل کیږي هغه ما یو بل ولوستو چې دا څو دا اصول کوم وو ته ور د مثال دا اصول لکه ناموس لکه خونخواهی لکه جرگه لکه بدل لکه ننواتی ننگ لکه تور لکه تربور توره تیگه کانی میراث اینو په پښتو کې وایي چې راشه تیگه کید دیو موضوع د حل لپاره میراث بدرگه تلویختی برمته مراتل لونگی ناغه ناغه خبلا ضابطه ده روغه حجره حجره پخبلا طولو دی پختنو پو کلو او باندو تا چلال شی پار یو که یو حجره موجود دی یو دیره پو دیره که یو حجره ده چی دا مسافر پو که شپه تیره بی او د کلی خلک دوی ته وظیفه ده چې دا مسافر ته ډوډۍ بوزي مونږ په خویانو کې یو ډېره درلود او په هغه کې حجره وه کټې پراته وو که میلمه راتله میلمه خو دا مسافر چې زازوی ته او بل زایو ته تله دوی ته خلک مجبور وو چې ډوډۍ ورته ویسي چای ورته ویسي او ورسره کښېني خبرې ورسره وکړي تر څو چې هغه یوازې پاتې نه شي دا د پښتونولي اساسات دی ښه بله سوال سي ډېره مننه استاد نوبت د خپلواک صاحب دی خپلواک صاحب مخکې خپل مایک وښورو خپلواک صاحب مایک ستاسو په خدمت کې ده مننه د هر څه نه وړاندې سلامونه ښاغلي استاد او کوټه کې ټولو درنو حاضرینو ته زه دوې پوښتنې لرم یوه پوښتنه دا ده چې ځینې پښتانه تاریخ څېړونکي دا ردوي چې ګواکې پښتانه آریایان دي او دا اویسټا په حواله باندې لیکي چې ګواکې پښتنو ته په اویسټا کې د هغوی نیکونه یعنې کزانو ته د اساکو ذکر شوی دی ایا دا خبره د تایید وړ ده که نه بله پوښتنه دا ده چې پیلیپ کوری هیټ په خپل کتاب نوم زما فکر هیستوري اف سیریا هغه کې دا لیکي چې دا د افغانستان د هندوکش سیمو ته هغه د ځمکې د رحم کتاب دی او وایي چې سپین نژادونه د دغه سیمې څخه د نړۍ نورو سیمو ته خپاره شوې مننه دا مفهوم د آریایي مفهوم یو ډېر یو علمي مفهوم نه ده دا یو جوړ شوی اصطلاح ده دا کوم علمي اساس نه لري دغه خلک چې د پواستا اوستا کې دغه نوم راغلی په کوستا کې او په ریګویدا کې په همدې افغانستان په شمالي مناطقو کې اوسېده په دې مناطقو کې او د دوی ترمنځ دا مهاجرتونه چې شوي دي شمال هند ته او د شمال هند نه دې خوا ته دغه خلک ته چې په نونس خارو کې اوسېده چې دا په اوستا کې دا نومونه راغلي دي لکه کابل لکه بلخ لکه هرات لکه لوګر لکه پیښور لکه نور دغه خلکو ته آریایي ویل کېږي
نو دا چې مونږ په کپښتانه په دې مناطقو کې د 2000 کلونو نه راهیسې ژوندي کولو خو دا خو حتما په کې شامل دي. دا تیوري چې د اروپایي خلک د دې نه د روسیې د جنوب نه اروپا ته تللي دا ټول دا تیوریګانې علمي اساس باندې نه تاییدیږي. نه دا شباتی د ژبو شباتونه چې لیدل شوي دي د هند اروپاییانو سره دا د تجارتي او اجتماعي انتقالاتو او مهاجرتونو په اساس شوي دي د دواړو خواوو ترمنځ. دا د دې نه دی چې دا یو خاص قوم چې آریایی نومیده په پوهه کې د دې خلک لاروي اروپا ته او هلته یې دا خپل فرهنګ ځان سره بولي هلته یې منتقل کړی دی. ښه، کوم بل سوال دی؟ زما پوښتنه لکه چې استاد ونه نیوله. کومه سوال؟ ما ویل چې داسې ادا کېږي چې د پښتنو نیکګان چې وه دا اساک نوم یې درلود. ارشاد؟ او آریایتوب یې راځي. اساک. اسحاق. اساک یا سحاق؟ اسحاق دا خو اسحاق د بني اسرائیل کلمه ده کنه؟ دا د حضرت اسحاق، اسحاق، یوسف دا خلق دي. دا خو مخکې ما په 15 دلیلو رد کړ چې هېڅ دا علمي اساس نه لري. پښتانه دلته دا خلک د ژنتیک د علم په اساس 12000 کاله کېږي چې ژوند کوي. دا خو اسلام نه خو اوس تر اوسه پورې 1400 کاله کېږي. خو دا خو او خالدي صاحب فکر کوم چې د اسحاق وي اسحاق که منظور یم دا شی اوسي او سحاک یا اساک دواړه ورته دغه کېږي. خو سحاک او اساک دواړه نه خو دا خو د هغې نه دماغ بني اسرائیلي تیوري نه منځته راغلي. دوی وایي چې پښتانه سامیان دي د سوریې او فلسطین او مصر نه چې یو شاخه د بني اسرائیل قوم دلته راغلی. خو واضح که دا قلم بني اسرائیلي وي او د اسحاق نه پاتې شوي وي خو واضح دی چې دوی سامي دي، د عربو نه راغلي دي، د اسرائیلیانو نه راغلي دي. خو دا آریایی نه کېږي. خو ما خو دا تیوري په علمي توګه رد کړ په 15 دلیلو چې هیڅ امکان لري پښتانه چې اوس 50 میلیونه نفره کېږي یوه شاخه د هغه قوم وي چې په ټول دنیا کې 15 میلیونه نفوس لري. دا هیڅ امکان نه لري، په عقل نه راځي. دا غلطه خبره ده. اول آریایی کوم نژاد نه دی، یو نوم دی. بله میره باید هغه دی استاد محترم که دغه یو سحاق دی، سحاق د پښتنو یو قوم دی، یو اساق دی، اساق مغه د اسرائیلو شاخه ده. نو مغه د 15 دلایل که ورته واضح کړې په هغو بحث کې به خپلواک نور رحمن نه و یا د ملګري نه و چې په کومو دلایلو باندې مونږ د بني عادت د یهودو سره هغه نه یو ارتباط نه لري یا مونږ د هغو شاخه زه منظر لږ وضاحت ورکړم استاده. بس داسې ویل کېږي په کتابونو کې داسې لیکل شوي دي چې پښتنو نیکګانو ته په اوستا کې سحاق ویل شوي دي او د سحاق معنا بیا داسې کړې ده چې سحاق د اسانو خاوندانو ته ویل کېدله او د پښتنو نیکګان چې وه دوی اکثره د حیواناتو سره یې سروکار و خصوصا د اسانو سره او حتی دا یې دا هم کوي چې ګواکې اس پرېدنه لومړنۍ پښتنو دود کړله یعنې تر دې مخکې څوک اسانو نه سپرېد. صحیح ده، صحیح ده. ما خو مخکې دا خبره وکړه کنه، ما خو وویل چې افغان، اپاګان، اوګان، اسوګان دا ټول په اوستا کې راغلي دي او په ریګویدا کې هم په سانسکریت کې هم موجود دي او هغه سوارکار ماهر ته ویل کېږي. دوی آسانو سره تللو کار درلود. که تاسو
یو سی دا د تاریخي اسطوري داستانونه اوریدلی وی د اسپا پاچان ل ګرشاسپ ان نور دا ټول د اس نمونه د دوی په لقب کې وو. دا خو همدا مونږ وایي چې خلک وایي چې حتی غرغشت هماغه ګرشاسپ دی. د دې خاطره که مونږ دا ومنو خو دا خو واضح خبره ده چې پښتانه باید آریایی وي، ځکه چې دا خو آریایان همدو خلکو ته ویل کېږي. که چا په دنیا کې آریایی وي همدغه خلک دي چې دغه نومونه ورپکې ډېر شوي دي. نو د دې خاطره دا هغه خلک چې وایي چې پښتانه آریایی نه وو، دا خو خپله دغه دلایل هغه ردوي. دا خو حتما چې دوی په حتی په اوستا کې نوم اخیستل شوي دي. دوهمه پوښتنه مې دا وه استاده، فیلیپ کوریهټي یو کتاب لیکلی هیسټري آف سیریا کې هغه وایي چې سپین نژادونه د افغانستان د هندوکش د سیمو څخه د نړۍ نورو سیمو ته خپاره شوي. آیا دا نه دام سید نه دا ټول د هیټلر په وخت کې دا اروپایانو غوښته چې یو برتر نژاد یو سوپر ریس اختراع کړي او په هغه په اساس دغه د آریایانو انویژن تیوري منځته راوړه او د آریایانو د مهاجرت تیوری من سر آورده چې اول چې دا اروپایان دا آریایی خلک دی. هیچ علمی شواهد پکې موجود نشته. دا نژادی تلری خاصیت لري. زه دلته دا دلیلونه چې بیا ولم چې د پښتانه څنګه نشي کېدلی چې بني اسرائیلي وي. دلته په لاندې توګه ذکر کوم. یو خو دا وو چې دا راځي د پښتنو د شجرو نه. قیس او خالد دو نومونه دي چې په شجرو کې راځي، چې ډېر خلک وایي چې دوی نیکه و نیکهګان قیس او خالد ته رسیږي. مګر دوی فکر کوي چې دا قیس او خالد دا دوه معروف د محمد د زمانې خلک دي چې خالد ولید پکې شامل دي. دا نه، دا دوه جنرالان د عربانو وو چې هغه زمان چې په دې مناطقو باندې برید کولو د دوی نومونه وو. دوی دلته پات شو، دوی دلته عربستان ته لاړ نرو. د دوی نه اولاده دلته هیوادونه یې وکړو او دلته پاتې شو. دا دوی دي، دا نه د اسلام د صدر دا نومونه. دویم ما وویل چې ژنتیکي مطالعات دا ښیي چې پښتانه په وادی سند او شمال هند او په افغانستان دا ختیځ سیمو کې د 12000 کالو نه په دې خوا ژوند کول. دریمه دا چې ما وویل چې د پښتنو نفوس په افغانستان او د ډیورنډ نخوا 50 میلیونه کېږي او په نور دنیا کې که ټول یو ځای شي 15 میلیونه شپږ نو دا 50-50 میلیونه نفوس کېږي دا پښتانه. در حالی که چې د اسرائیلیانو نفوس د یهودیانو نفوس په ټول دنیا کې 15 میلیونه ده. شپږ میلیونه په اسرائیل کې دي، نور په ټول دنیا کې پراګنده دي. خو دا هیڅ منطقي نمومي چې یو شاخه د یو قوم فلوچند وی د اصل قوم نه. و بل دا چې پښتانه د غوریانو نه پس دا اسلام په شمال هند کې وغځول او څلور سکالا پورې حکومت یې وکړو، اپ تو ابراهیم لودی پورې. دا څنګه کېدای شي چې هغه قوم چې د اسرائیل نه د اسلام نه پس مهاجرتی کړی وي دا دومره تعداد زیاد شي
او نفوذ زیاد شي چې دومره لویا پاچایگانی تشکیل کی په دې مناطق کې چې دوی نه ویراغلي دي دغه دلایل دي چې په دې اساس زه باور لرم چې پښتانه د همدې خلک دي او د هېچ ځای نه دي راغلي دي. ډېره مننه استاده، دا پوښتنې به ډېرې وي. ښه دی، اوس به بله پوښتنه د استاد د تمهید ده. تمهید زموږ یو ځوان استاد دی چې موږ سره نن دلته ګډون لري. د تمهید وروره، ستا په مخ کې ده خپله پوښتنه. تمهید سیلانی زما سلامونه ټولو ګډونوالو ته، جناب صاحب عرض ادب خدمت شما. سلام سیلانی ډاکټر صاحب، زه غواړم، البته زه پوښتنه نه لرم په دغه رابطه، زه غواړم یو څو خبرې د اورېدونکو هلته ځواب کړم. البته ډاکټر صاحب اشارې وکړلې هلته، مګر زه غواړم د پښتنو د قوم د دې اسرائیلیت ادعا په رابطه ډاکټر صاحب ځینو خبرو ته اشارې ولرم. زه غواړم دا مسایل خلاصه تاسو سره شریکه کړم. لومړۍ مسله چې ما د ډاکټر صاحب خبرو کې واورېده، وایي چې اکثریت لیکوالان په دې معتقد دي چې په خورشید جهان کې د لومړي ځل لپاره دغه نظریه انعکاس شوې ده، یا مثلا دغه نظریه راخیستل شوې ده، د دې اسرائیلیت نظریه. په دغه رابطه زه غواړم معلومات وکړم، دا نظریه د لومړي ځل لپاره د جهانګیر پاچا په دربار کې مخزن افغاني یو کتاب ولیکل شو چې لیکوال یې نعمت الله هروي دی. د دغه کتاب په لیکلو کې اصلا د اسرائیلیت ادعا مسله ان هغه وخت کې سیاسي وه، د پښتنو په رابطه هغه داسې هغه وخت هغه مهال داسې یو مهال و چې چا به پیر د پیر بیرخانی هم زیاتې وي، مرشد دا مسایل هم زیات و، او دا چې د چا نصب و سجره نه وه معلومه، هغه به ډېر سپک قام ګڼل کېده. نو د جهانګیر دربار په دربار کې پښتانه اوسېدل، نو نورو اقوامو دوی ته تانې ورکولې. دا مستند ما سره کتاب ایښی دی، تاسې یې کتلی شئ چې پښتانه د تاریخ په رڼا کې سید بهادر شاه ظفر کاکا خیل لیکلی دی، او د دې تر څنګ د زیار صاحب او د دوست صاحب کتاب هم زما کتابخانه کې شته دی. دلته وایي چې پښتنو ته نورو قومونو هغه ورکولې ننګول یې چې تاسې نصب و سجره نه ده معلومه، حتی تر دې چې دوی ته به یې د غلامانو خطاب کوو. بیا بالاخره پښتانه نعمت الله هروي رالیږي کابل سیمې ته، چې کابلستان هغه وخت رالیږي، دغه سجره راخیستل کېږي د لومړي ځل لپاره. معلومه نه ده چې دا یې له کوم ځایه راخلي. دقیقا دا کتاب ما لوستی دی، مخزن الافغان، دقیقا نه وایي چې موږ له کوم ځای راواخیسته. وایي موږ د دې لپاره چې پښتانه خپل اصلیت پیدا کړي، موږ نعمت الله هروي کابل ته راولېږه، او ورته مو ویلې چې سجره د پښتنو پیدا کړه. بیا ده دغه سجره راخیستې ده، په ده سجره کې بیا دغه اسرائیلیان یاد شوي دي، او له هغه نه وروسته بیا په تاریخ مراسه کې خلاصة الانصاب کې چې حافظ رحمت خان لیکلی، سولت افغاني کې چې زرداد خان لیکلی، دوزک افغاني دا بل کتاب دی، خورشید جهان، حتی مستشرقینو کې سر ویلیام جونز او بل الکساندر برنیس او مستر راورتی د ټولو تایید کړی ده چې دغه قوم یهودیان دي. نه تا اسمه بخه تایید کړی نه ده، دوی دغه تکرار کړی دي، دغه خبرې چې دغه شجره کې راغلی و دوی تکرار کړی دي، نه یې دي تایید کړی. مثلا مون ستوارت الفنستن د کابل د گزارش سلطنت کابل په کتاب کې هم دا تکراروي، مگر نه وایي چې دا سمه ده او غلطه ده. ډاکټر صاحب عرض مې دلته دی، یو لیکوال چې دا مسله راوړي او منتقدانه نظر نه ورته کوي، دا د دې دلالت کوي چې مني. نه دا صحیح نه ده، دا صحیح نه ده، دا فقط وایي چې کوم نظریات موجود دی. زه غواړم دغه نظر نقدومه، البته زه د دې نظر پلوی نه یم. کافی شو یو بل کتاب وګورئ، د پښتنو اصل او نسب، د سعدالله خان سعدالله جان برق لیکلی، دوه ټوکه دی په هغه کې چاپ شوی دی، په پېښور کې چاپ شوی. وبخه سیلانی صاحب وبخه، تاسو دا منی دغه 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 تیوري تاسو په نظر څنګه ده؟ اوس تاسو دا نومه زه منتقد یم د دې. خو نو بس دی، نو کافی دی، کافی دی، کافی دی، کافی دی، بل فالو ته ځو. میرم او بله مسئله
مسله د ساکانو پر اړه وه ساکان زیار صاحب پښتانه ساکان غړي هغه زیار صاحب دلیل دروړي چې ساکان ساکانو کې ځینې خصوصیات وو چې هغه پښتنو سره ورته دي او ساک و چاویستا کې ذکر شوی دی دا نظریه زه په ده جلسه کې موجوده وم چې سابستیان هاینه له جرمني نه راغلی و او زیار صاحب دغه نظریه وړاندې کړله سابستیان هاینه یو ډاکټر دی شرطشناس دی ژوندی دی ځوان استاد دی هغه دا نظریه رد کړله د زیار صاحب پر وړاندې او هغه داسې یو کس دی تاسې ګوګل کې سرچ کړي چې هغه په 15 ژبو تحقیق کوي د اسیا په ټولو اکثریتو ژبو باندې پوهېږي هغه دا نظریه رد کړله او دا یې وویلې چې زه د پښتنو په رابطه تر ډېرو تحقیقاتو دا وایم چې په پښتنو کې د ټولو آریایي ژبو خصوصیات موجود دی او اکثریت کلمات یې په اویستا او ریګوتا کې لیدل کېږي د ساکانو زه تاریخ داسته وایم سکا دا قومو چې په منځني آسیا کې ژوند کوه پس له دې نه چې ګریکو باختري حکومت په منځني آسیا کې ساقط شو دا د چا لخوا ساقط شو دا د سکاو لخوا ساقط شو دا قومونه په اوسني قزاقستان کې په دغه او د څه نه نیولې تر یوکرین نه نیولې تر چین سهره پورې په دغه ځایو کې اوسېده هغوی ته سکه ها وویل کېږي دغه خلک ته سکان ویل کېده دوی جنوب ته راځي په دې مناطقو د ننني افغانستان په مناطقو باندې حاکم کېږي چې د دوی نه پس همدا کوشانیان دلته راځي او یفتلیان راځي دغه تیوري چې وایي سکه ها د همدې نه راځي بعضې خلک وایي چې دا پښتانه د هماغه یفتلیانو او سکه هاو نه پاتې دي دلته دا وضاحت مې دې خواده یعنی دا خبره د میلاد د مسیحي میلاد په 200 کالو پورې ارتباط لري یعنی پس د میلاد مسیحي نه 200 کاله 300 کاله بعد بل سوال وي د دې نه تیر شو بل ځکه چې دا ډېر په همدې موضوع باندې بحث کول کافي نه دی یوه بله مسله ډاکټر صاحب چې د پښتنو د ژنیټیکي خصوصیت په رابطه په 2014 کې یوه څېړنه شوې ده چې د 300 پښتنو سمپلونه اخیستل شوي دي په کوزه پښتونخوا کې او په بره پښتونخوا کې چې په راس کې یو وردګ ډاکټر دی هغه څېړلې ده د دوست شینواري و د نورو لیکوالو په مقالو کې ما خپله لوستې ده او معروفشاه شینواري هم په خپل کتاب کې راخیستې ده هغه مستنده ده او هغلته ثابتوي وایي داسې په مقالې کې راخیستل کېږي وایي چې یهودانو د خپل اسرائیلیانو 2 میلیونه ډالر د دې لپاره هزینه برداري وکړله او دا یې د هند سفارت طریقه محققینو څېړل چې په راس کې یو وردګ ډاکټر و دا ژنیټیکي 300 سمپل یې واخیستل بالاخره دوی خپله په دې معتقده شول چې پښتانه بني اسرائیل نه دي دا آریه ډېر دا هم خبر سم دا یوه پښتانه بله زه کوم استاد مهربان اویستا خو یو زول کتاب دی د لومړي ځل دپاره د اشکانیانو او پارتیانو لخوا په پهلوی اشکانی په ژبه او د اویستایی په ژبه چې هغه وخت ویل کېده ولیکل شو یعنی راټول شو ولیکل شو او د زردشتیانو رسمي مذهبي کتاب وګرځي هغه کتاب موجود دی په ډېرو ژبو ترجمه شوی دی په دنیا کې ترجمه شوی دی او هغه باندې څوک هغه نشي کولی چې هغه څوکي یعنی مشان پوکی اضافه کی او کم کی ذکر چی هر چیرته موجود دی کاپیگانی پخوانی پا
کپیگانی چاپ شد متعدد کپیگانی پا مختلف ها جبا باندی عراق پا اروپایی جبا باندی چاپ شویدی پا ایران که چاپ شویدی پا دری جبا او نورو باندی میره بانیست اجازه سلام خو په تاریخ کې د ځمکو باندې وه کوم قوم چیرته ځمکې لري لکه فرا واقع و د هرات د ابدالیانو او د قندهار د هوتکیانو په منځ کې څو جنګونه شوي دي چې فرا کله لاس تر لاس لاندې شوي فرا دا ګرشک او بل مناطق د دوی ترمنځ لاس تر لاسه شوي ده دا ټول د ځمکو باندې ده دا د پښتانه ټول جنګونه چې دي مورورلس دا د په ځمکو باندې شوي دي بل شی نشته یعنې په منځ کې بل اختلاف ایدیولوژیکي اختلاف موجود نه دی ما کوم شی نه دی لیدلی چې د دوی ترمنځ دوی دواړه د پښتونولۍ د کود په اساس د دوی قبایل چلیږي کبل سوال موجود وي میره بس مننه استاد اوس نو بد سمیع خپلواک صاحب مننه امین صاحب چې ماته نوبت راکړه سلام استاد ستاسو د کوټې ټولو ملګرو ته استاد زه دوه پوښتنې لرم اوله پوښتنه دا ده چې پښتنو د اسلام نه مخکې کوم واحد دین درلوده لکه اوس چې اسلام دی ټول مسلمانان دي او بل په پښتنو کې ځینې شویګان دي دا ډېر یعنې اقلیت دي په کې دا څنګه سیستم دی دا څه وخت نه دي مننه د اسلام نه مخکې پښتانه هندوان وو او دا تاجکان هم هندوان وو پښتان هم هندوان وو دا که تاسو د تاریخ نه مراجعه تاریخ ته مراجعه وکړو دلته رد بلشاه او زنبیلشاهان چې حکومتونه وو دا ټول د ګوپتا د امپراتوري د هندوستان د ګوپتا د امپراتوري ادامه وو او دلته هندو مذهب چلیده او د کابل نه تر قندهار پورې او په ټول پښتونخوا کې دا مذهب دلته هندو مذهب وو زه د شیعه پښتنو په باره کې هیڅ معلومات نه لرم مګر دا چې دا خلک د صفویانو د زمانې نه رامنځته شوي وي ځکه چې صفویانو 200 کاله په هرات او قندهار باندې حکومت کوه
او په دغه وخت کې معلوم دی چې ډېر دوی دغه په د شیعه په مذهب باندې ډېر د نشر په موضوع باندې ډېر ټینګار کوو. خو معلوم دی چې په دغه وخت کې دا خلک شیعه شوي دي. ډېر نه پوهېږم په دې باره کې وبخه. مهرباني سر د پښتنو د قوم د ورکوالي لپاره او د دود رواج د دار له ویرې نه ولې خلک لاس په کار دي نه غواړي چې دوی په خپل جوړښت باندې ژوندي پاتې شي او مزایاوې ترې ترلاسه کړي. دا د یو او بله پوښتنه دا ده که د موږ په کلچر کې دود رواج کې ښې مسایل دغه لکه تاسو چې ننوتې مسایل وه که دا ښه چیز وي ولې د دې دپاره پښتانه نه تلوي چې کار ورته کړي تر څو یې غني او ډېر ښه موضوع ده. باید دلته دا لکه پښتو ټولنه لکه د اکادمي علوم دا اوس په افغانستان کې ډېر پوهنتونون ماستري پروګرامونه لري. په دغو پروګرامونو کې باید دې توجه وشي چې په دې موضوعاتو باندې تحقیق وشي. ډېر شیان دي چې موږ تحقیق نه دي کړي. ډېر مطالب دي، ډېر موضوعات دي چې واضح روښانه نه ده خلکو ته. دا باید تحقیق وشي او د دې اساسات پیدا شي او ترېنه ګټه واخیستل شي. د دې مثلا په پښتونولۍ کې ډېر اساسات دي چې په قوانینو کې باید منعکس شي. زموږ قوانین به که وایي مدرن قوانین چې دلته موږ لرو باید دا د مونږ د عنعنوي پښتونولي په اساس د هغې نه ګټه واخلو، د هغوی په قانون کې باید شامل شي. موضوع دا وه چې پښتونولي په پښتنو په قبایلو کې د قانون حیثیت درلود. دغه سیبل سیستم د غیر پښتون په قبایلو کې موجود نه و، په جوامعو کې موجود نه و، که او هم ډېر دومره قدرت نه لرد، د قانون تر حد پورې اجرایي قدرت نه درلود، بلکې یو دود و په تاجکان و ازبکان و ترمن. ښه، مهرباني سه. اوس نوبت د صفي صاحب دی. صفي صاحب، مې ستاسو خدمت کړ. مننه. سلامونه مې ټولو خویندو وروڼو ته تقدیم دي. خالدي صاحب تاسو ته بیا هم سلامونه وایم. سلام تاسو ته. زما پښتنه د پښتنو د دې عنعنوي جرګې چې لومړی ځل دپاره د احمد شاه بابا په وخت کې چې دی په کې موسس تعین شو، یا نو دلته داسې دا د دې معنا ورکوي چې دا جرګه د احمد شاه بابا د وخت نه مخکې هم جریان لرل. مرکزې قدامت تاریخي تاسو ته معلومې چې موږ ته وویلی شئ چې دا د څه وخت نه دا جرګې په افغانستان کې وي، ځکه د احمد شاه بابا په وخت کې خود دفتن جرګه نه کېدله چې هم جرګه جوړه شوله او هم دا عنعنه په هماغه ورځ جوړه شوله. حتما دا مخکې وه، یعنی که دغه او بل دا موضوع دا د پښتنه مې د قبایلو په مورد باندې وه. دغه قبایل چې موږ او تاسو د پښتنو قبایل لرو، زه البته د ستاسو په مجلس کې مخکې نه وم که دا بحث تاسو مخکې کړی، نو بخښنه غواړم د قبایلو په هکله باندې چې دوی ته ولې قبایل وویل شول، د ده نه هدف څه شوی دی مثلا د دې قبیلو نه، او دغه قبیله ولې حایل اعلان شوله په دې دغه کې. دا چې دا یو تاریخي موضوع پورې به سوره نیسي، دغه قبایل چې موږ تاسو چې اوس په پاکستان غلبه وکړله، د قبایلو سیمه چې وه په فاتحه کې،
چې دا اولی حایل اعلان شو نو کله دا یې سب کې لګرنا واچو نو څه ډیر ښه مهرباني سپ جرګي کتاسو د میرویس نیکه د قدرت تر رسیدو په حقلا مطالعه وکي هغه هغه څو وارې د خپل قوم جرګې غواړي او هغوی سره مشوره کوي مخصوصا پس د دې نه چې دی راځي د مکې مکرمې نه بیرته قندهار ته راځي خپل خلکو سره مشورې کوي جرګې ټولوي او یعنی دا عنعنه د جرګې موجود وو د پښتنو په تاریخ کې خو مونږ دا تاریخ چې لرو په د همدې زمانو نه دا چې لیکل شوي دي چې میرویس نیکه خلکو سره یې مشورې کولې مخکې د هغې نه زه اطلاع نه لرم او کوم رسمي کتاب پکې موجود نه دی چې هغه ویل شوي چې کومه جرګه او چیرته مګر خب هېڅ امکان نه لري چې جرګې بنوي ځکه چې دا د پښتنو یو اساسي اصل دی په زخ زما پلار خوګیانی و په هر موضوع باندې جرګې کېده د ټولو کلیو دا مشران راټولېده په یک موضوع باندې بحثیې کوو او سره تصمیم نیولو دا جرګې خو دا خو نه کېږي چې دوی اختراع کړي وي دا خو د دوی نه پلرونه په دې خوا پاتې دي دوی ته د د دوین سوال چې د قبایل سیمې دي دا نوم څنګه معروف شو دا د هغه وخت چې انګلیسانو دې مناطق ته راغلل دوی چې د پس بخصوص پس د دې نه چې دوی دا رنجیت سنگ شکست ورکو او د رنجیت سنگ دا قلم د قلم رو خپل لاس لاندې راوست دلته په دې د رنجیت سنگ د قلم رو نه تر افغانستان دولت پورې دلته دا پښتانه قبایل پراته دي انگلیسانو چې برطانوی هند اعلان که دغه برطانوی هند سرحدونه دا یو قانون وویست چې د بریتش اندیا قانون ورته ویل کېږي په هغه کې دا تعریفوي چې کوم مناطق د بریتش اندیا پورې اړه لري او کوم نه لري په هغه کې ویل کېږي چې دا د پښتنو قبایل پکې شامل نه دي دا فقط د دیمارکیشن موضوع و چې انګلیسانو ځان ته او خپل حکومت واضح کړي تر کوم ځای پورې د دوی حاکمیت چلیږي او د هغې نه پورته د دوی حاکمیت نه چلیږي په دغه وخت کې دا باجوړ دا کرم دا وزیرستان دغه مناطق چې وو دغه د دوی تلاس نه و دا د بریتش اندیا حاکمیت په دې مناطقې کې نه و خو دوی ته انګلیسانو دا قبایل سیمې نوم ورکړ د ترایبل ایریا نوم یې ورکړ او د دیورند د معاهدې موضوع هم همدا موضوع وه چې انګلیسانو غوښتل د دیورند د معاهدې په اساس دغه په لیکه کې راولي د افغانستان د پادشا د امیر چې هغه وخت کې امیر عبدالرحمن خاو او د بریتش اندیا د ګورنمنت هغه وخت کې دغه قبایل چې و معلوم نه و چې د چا حاکمیت چلیږي نو دوی دغه خپل دیورند په خپل بیرته چې دا امضا شو دا معاهده بیرته چې هند ته لاړو په یو مطبوعاتي مرکه کې وویل چې د دې معاهدې موضوع دا و چې مونږ باید واضح کړو چې دغه
قبائل چې د بریټیش انډیا تر حکومیت لاندې نه دي د دوی د اداري چارې په دغه مناطق کې د چا مسؤلیت دی؟ آیا دا د امیر افغانستان مسؤلیت دی او که د بریټیش انډیا؟ دا واضح وایي او دا وایي چې دغه قبایلي مناطق د په بریټیش انډیا پورې اړه نه لري، شامل نه دي. نو د دې د خاطره دا معاهده ټینګ شوې چې ورته وایي چې امیر احمد عبدالرحمن خان ته چې ته د دغې کرخې د ډیورنډ کرخې نه تر بریټیش انډیا پولې پورې دغه قبایل چې اوسیږي دلته ته حاکمیت نه لري، دا زما د حکومت لاندې دي د بریټیش انډیا، مګر ته وظیفه لري او ته باید کمک وکړي بریټیش انډیا سره که دا خلک دمونږ احکام نه مني او دا یاغي کیږي، تاسو به دوی سره مشورې کوئ، دوی ته د قانون د منلو هدایت ورکوئ. دغه موضوع ده چې مونږ وایو چې پاکستان چې منځته راغی هغه په پښتنو سیمو باندې حاکمیت نه درلود او نه لري قانوني توګه، ځکه چې دا مناطق د بریټیش انډیا په جغرافیه کې شامل نه و. چون په بریټیش انډیا په جغرافیه کې شامل نه و، دا یو بافر زون و د امیر افغانستان او د بریټیش انډیا ترمنځ. د دې خاطره که دغه خلک ووایي چې مونږ افغانستان سره کې یو ځای کیږو، ټول دنیا یې مني، ځکه چې دا یاغیګري نه دی، دا جدای طالبي خبره نه ده، دا د دوی حق دی چې ول چې چا سره مونږ یوځای کیږو. بریټیش انډیا چې ازادي ورکړه هند او پاکستان جوړ شو، د پاکستان دولت وارث و د بریټیش انډیا د سیمو او د جغرافي په مناطق باندې. دا پښتونخوا مناطق چې دي، دا د بریټیش انډیا په جغرافیه کې رسمي توګه شامل نه و. د دې د خاطره پاکستان قانوني توګه د دې وارث نه دي. د دې د خاطره که یو بین المللي محکمه جوړ شي، عدالت جوړ شي، پاکستان هلته قانوني دلایل نه لري چې دا موضوع ثابت کړي. دغه خبره ده. مننه استاده، در ژوندی لره ما ته دا ټوله صفه نه ښکاري، نو که څوک بله پوښتنه لري مایک دې وخوري. محمد صاحب زما د پوښتنې یو جز پاتې شو، خو زما هغه څوک کوم صاحب هغه کوم صاحب مهرباني خالي صاحب دلته یو خبره بله ما سره وایه په دې قبایلو په مورد باندې چې ده، وایي دغه پښتانه زمونږ دی ګرچې زمونږ او ستاسو حدودات په منطقي لحاظ باندې چې تر اټک پله پورې دا منطقې زمونږ او ستاسو دي، تر مرګلۍ او دې ځینو پورې ما داسې ویل ده چې دغه د قبایلو سیمه چې وه دی خپل میلان دغه ته خود ډیر زیات خود میلان قسم ځان ته قبایل ولی میلان دغه ته خود پاکستان ته خود. نو ما ویل چې دلته دا دلیل د دې خر دغه څه شی وو نسبت د نورو ته د دې میلان هم اخوا ته وو. یو سلو آیا د افغانستان حکومت دلته دغه حد اقل دغه جغرافیه خو باید خپل خېټې لاندې کړی وای نور خبرې پاتې وای چې ولې د افغانستان حکومتونو دلته داسې اقدام نه کوو؟ آیا دلیل یې دا و چې زمونږ ټوله خاوره هغې پورې باید ونیسو؟ همدغه به یې دلیل و. نه، یو سو درې اویا کاله دا منطق د بریټیش انډیا تر لاس لاندې او حکومت یې چلو، ټول قوانین د هغوی و، ژبه دوی اردو ژبه دلته جاري کړې وه، اوس پورې دا د اردو ژبه دلته جاري ده. زه پېښور ته تللی وم شل کاله مخکې، یو دوکان ته ننوتم، دا پښتون دوکاندار و،
موجودات څو د ماته په په اردوي ویل چې د اعداد رقم قیمت ما ول چې زه په اردو نه پوهېږم په پښتو یې راته ووایه چې دا په پښتو کې څو ده دا قیمت د دې مشکل یې درلود چې په پښتو راته ووایي چې دا څو ده قیمت دا خلک ډېر وخت د انګلیسانو تر لاسلاندې اوس نه پنجابیانو سره ژوند کړی که هر کمون څو نسل کېږي یو نسل 15 کاله دی په اوسط توګه یو سلو درې او یو کاله څو نسل کېږي چې دوی سره ژوند کړي خو واضح خبره ده چې دوی عادتونه د دوی چې دي او نور شیان دي د هغې خلکو سره نږدې کېږي او علایق منځته راځي او دوی په اکثریت کې دي مون په افغانستان کې خو 15 میلیونه دو دوی په خپله 50 میلیونه دي سو دوی هر څه چې تصمیم نلي د دوی په ګټه هماغه مهم دي د افغان دولتونه هېڅ مهم نه وو چې افغان دولتونه ځکه چې دوی نه قدرت درلود نه پاکستان پس د پاکستان جوړ شو افغانستان هېڅ وخت نظامي قدرت د دې نه درلود چې پاکستان سره مقابله وکړي دا مونږ ځان ته وایو دا مګر هېڅ وخت د افغانستان دولتونه پاکستان سره نظامي یونو په لحاظ پرتی نه درلوده سو دا سمه خبره نه ده چې مونږ دولتونه باید نظام مګر حقوقي توګه که پښتانه وغواړي د پښتونخوا د سیمو خلک که وغواړي په خپله میل او ارزو افغانستان سره یو ځای شي په بین‌المللي حقوق حکمیت دا ډېر موجود دی دا امکاناتی موجود دی خسب که بلکو سوال ما سره یو جو سوال برنده خو به نوبت ته منتظر مننه دا خو که وګورې اوس مثلا په پاکستان کې دا اردو ژبه چې ده دا د یو قوم ژبه نه ده دا ژبه جوړ شوې ده د فارسي نه داري نه عربي نه او هندي ژبو نه پنجابی کشمیری د دو ژبو نه دا ترکیبي ژبه ده او د خلکو د افهام و تفهیم د پاره جوړ شوی ده او اوس ورځ او دا کوم تاریخي سابقه هم نه لري اردو ژبه مګر اوس ګورو چې د پاکستان رسمي ژبه ده او دومره دا په پاکستان کې قوي دی چې د پښتنو په منځ کې هم چې دا پښتانه خپل خط اوس وګورئ چې دغه
یو پښتنه سندرغاړی د پاکستان کې ګل پاڼه دا نشي کولی چې خپل نوم په پښتو ولیکي ولیکي پانره ځکه چې دا د اردو اصول تعقیبوي زه دا غواړم چې ووایم چې هماغسې چې په پاکستان کې دغه اردو ژبه د نورو ژبو باندې خپل تسلط پیدا که په سندي باندې په پنجابي باندې په پښتو باندې په بلوچي باندې او اوس حتی څوک په غیر د اردو نه په پارلمان د پاکستان کې خبرې نشي کولی همدغسې په دمون په سیمو کې په خراسان کې په سیستان کې په کابلستان کې خو دا حکومتونه چې وو خو دا اول خو دا ټول ترک تبار حکومتونه وو د دې ترک تبار حکومتونو ټول اداري چارې چې وې د عرب و خراسان حکومت چې جوړ شو په مروه کې جوړ شو مروه دری ژبې منطقه ده مروه او نیشاپور فارسی ژبې منطقه ده او د دوی ټول اداري چارې چې وې اگر چې په عربي ژبه وه مګر دوی خو خپل ژبه درلوده شاعران په دری ژبه په دوی په دری هم چې وو په هغه وخت کې خط و کتابت یې نه درلود یو عربي ژبه چې وه خط و کتابت یې درلود نه خط و کتابت فارسی چې وو په پخوانی حروفو باندې کېده لکه د یونانی هرمیخي په دې باندې لکه چې هغه کتیبې چې پاتې شوي دي په رباتک کې او پر سرخ کوتل کې هغه د ګریک په ژبه لیکل شوي دي مګر دري خبرې دي په ګریک کلمات لیکل شوي دي یوازې د طاهریانو په وخت کې وو چې فارسی یا دري پو عربی کلماتو باندې ولیکل شو پا اول باری دا طاهریان خو د طاهریان نه اوس مونږ 1200 کال کیږي چې طاهریان مست راغله د هرات او د هغې نه بعد د لیث صفاریانو په سیستان کې اولین شعرونه په دری ژبه راغی مست راغی مخکې د هغې نه شروع په عربي کېده خو دغه و چې دا فارسی ژبه دلته رشد وکړو پس د هغې نه چې دا صفاریان په قدرت کې راغلل طاهریان په قدرت کې راغلل د دوی دا او د هغوی نه پس ته دا ترکي خلک چې لرم سامانیانو په بخارا کې قدرت سامانیانو فارسی ژبه و دری ژبه و د دوی ژبه و او د هغوی نه پس ته چې دا سلجوقیانو او خوارزم شاهیان و غوریان دار طول او سلطان محمود غزنوی گرچه دار طول ترک تبار و مگر دی دوی اداری ژبه فارسی و دری و دی دی خاطره دا خدا یوز داره کانر زیاد وقت کیگی چه دقیقه مناطق دی پختانه مناطق دی فارسی ژبه پوده باندی حاکم و او هغه وخت چې اینو 200 کال کې خود صفویان بیا په دلته قدرت دلو په پښتنو مناطق کې هم و په قندار کې و په هرات کې و دا ټول مګر صفوي په فارسی ټول اداري چارې وي دا چلیده همدا سبب شد چې حتی احمدشاه بابا پس دغې نه چې په قدرت راغی خط و کتابت د دولت چې و فارسی ژبه و خو دغه تاریخي څه لري دغه تاریخي اثرات لري تاریخي دلیلونه لري چې پښتو ته او مخصوصا تیمورشاه چې دا پایتخت کابل ته راوړه لکه چې کابل خو پښتو ژبې منطقه نه وه او د هغې نه پس د درې څلورو نسلونو مونږ دری ژبې پښتانه پیدا کړه دا ټول مومنزیان بارکزیان صدویزان دا ټول دری ژبې په کابل کې دری ژبې شول او پښتو خط و کتابت چا توجه ونه کړه دا ټول دلیلونه دي یعنی تاریخي دلیلونه دي اجبار د تاریخ دی
مونږ د فارسی ژبې د حاکمیت تر اثر لاندې ځکه چې دا ټول ترکان هم چې وو د دو دربارونه په فارسي ژبه چلېده او د غوریان هم سلطان محمود غزنوي او نور تاریان نه نیولې تر اوسه پورې دا چلېږي دا تاریخي اساس لري دا کوم بل شی نه دی مهرباني که بل کوم سوال اکبر صاحب ماته خو بل سوال نه ښکاري که تاسو یو محمد صافي صاحب پوښتنه درلوده نو که بیا هغو پوښتنه بل چا پوښتنه نه درلودله بس به نو بیا همدو پوښتنه باندې راټول کړو صحیح ده صحیح ده محمد صاحب مهرباني اکبر صاحب محمد صاحب ته مې پوښتنه وکړه که بیا به حکمت کړو تا بیا بیا وروسته بس راټول کړو محمد صاحب او امید کړو درې پوښتنې دي استادانو محمد صاحب مهرباني اکبری صاحب ډېر مننه کوم بخښنه غواړم چې زما پوښتنې ډېرې شوې خالدي صاحب یوه پوښتنه بېرته د پښتنو لویې جرګې ته راځم یو خو موږ په جرګو بحث کوو چې جرګه او جرګه وه د جرګې په محتویاتو باندې موږ خبرې زیاتې ونه کړلې یوازې هغه څه چې په جرګه کې دي دا ده چې آیا په جرګو کې دی د قومونو مشران راغونډول او که ملایان یې هم راغونډول په کښې یعنې رول د ملا په لوی زموږ په جرګو کې څنګه وو دا یو خبره بل دا ده چې دغه دا جرګې معمولا کله چې د قومونو په منځ کښې به قتلونه کېدل او بیا به هلته به د لورګانې تبادله کېدلې چې دا یو ډېر یو منفي جنبه د جرګو هم کېدلی شي که واقعیت موږ او تاسو یو آیا دا په پښتنو جرګو کښې دا هماغه اول نه داسې رواج وي که وروسته رواج شوې او که بیخي په دې دغه کښې په جرګو کښې دا شی نه وو او وروسته په کښې کېدای شي په یو معینه منطقه کښې دا کار کله شوی اوسي که په دغه حکله باندې رڼا واچوي او که غیر د دې نه کوم نور مسایل په جرګه کښې مطرح کېدل چې هغې یو یو داسې یو رواجي شکل لري لکه همدغه مثلا د لور ورکول چې وو که د ده په شان نور مسایل په جرګو کښې چې وو آیا داسې اثار یې پاتې دي تر اوسه پورې کوم شی شته په دې کښې سړی پوه شي د جرګې په هغه دغه باندې ده چې څه شی په جرګو کښې کېدل په محتویاتو باندې بخښنه غواړم جرګه په جرګه کې تاسو پوهېږئ جرګه د مش د قوم د مشر له خوا نه راغوښتل کېږي مثلا که خوږیانې مثال درکوم هلته په خوږیانو کې دا کلیګانې چې دي دا د درې لوی قومونه دي یکې خیربند دی بلې وزیرو دی او بلې هم شیرزاد قوم دی د دې اینو د دوی د مشرانو لخوا دا جرګه غوښتل کېده او دا ننواتې دا جرګه یو موضوع ده او دا بل مسایل چې دي لکه بدل ورکول دا بله موضوع ده یعنې جرګې ته یوازې د بدل د ورکولو په موضوع نه جوړېده په ډېر شیانو جوړېده دا به یو موضوع دا څه وي یو د کلي جرګه ده یو د بل د ټول قوم جرګه ده دا خو ډېر نو څه لري تفاوتونه لري یعنې یو بدل ورکول ته د ټول قوم نه سره ټولېږي دا د نږدې یعنو د کلیو مشران راټولېږي دا بدل ورکول ډېر عام دی هلته یعنې دا دوه بېلې مسلې دي بدل ورکول او جرګه په جرګو کې د ملایانو شمولیت مشورتي حیثیت لري ملایان دوی ضرور ځکه چې د ملایان اکثرا د هماغه قوم خلک هم نه دي دوی به لکه معلمان د بل ځای نه راځي د کلي په هغه کلي کې اوسېږي او د کلي ملا کېږي د دې د خاطره ملا یو مشورتي رول لري د پښتنو په جرګو کې که ملا د هماغه قوم وي او د هماغه قوم یو مشر وي هغه بله موضوع ده مګر معمولا دوی د نورو ځایونه راځي او ملا کېږي په کلیو کې
او د دې خاطر هغه مقام چې ملا په هزارجاتو کې لري په پښتنو کې نه لري. هزارجاتو کې ملا د مقام تقلید حیثیت لري، یعنی هر څه چې دی وکړي خلک یې تقلیدوي، هر څه چې دی ووایي قانون دی. په پښتنو کې دا خبره نشته. خدای وکړي چې دا پښتانه مې خالدي صاحب په دې وبخځې، پښتانه مې په دې وکړله چې د ملا نقش په زموږ ستاسو په ټولنه کې متاسفانه چې سازنده نقش نه و. یعنې دا بدون د دې نه زه نه وایم چې مثلا دلته نن سبا که د طالب په خوله کې زه په سترتیومو وغږېږم، نو د ملا نقش په تمامو سیاسي جریانونو کې زموږ دا درست نه و. غیر د دې نه چې د بهرنیو دخوا نه تحریک شوي دي او خلک یې دغته د جهاد په نوم باندې خلک یې راجع کړي دي او د مملکت د تخریب او دورانۍ سبب شوی دی. نو ځکه مې داسې وویل چې کیدای شي چې پخوانیو شاهانو هم دا موضوع درک کړي اوسي چې که د ملا نقش په لویو جرګو کې موږ زیات کړو، ممکن چې د جرګې صافی صاحب دا خو ما مخکې وویل چې اکثر ملایان پښتون نه و، پښتانه نه و. مثلا دا ګیلانی خیل لان لکه بول دا ټول د عربان نه راغلي و، د مصر نه راغلي و، د عربستان نه راغلي و، او بول دا نور خلک چې دي مجددي خیلان دا خو د دې منطقې خلک نه و کنه. او دوی راغلي و دلته د دې خاطر دوی نقش په پښتنو په سیستم کې نقش، مګر چون خلک دای پیران و د خلک د پیر په اساس پیر او مرید رابط په اساس دوی ته احترام کول. ها بل سوال تلار شو سي استاد دا سوال کیږي چې خپل نعمت الله تیروي ملاو زین پیژنس میرم قبل کوم سوال ویسه فکر کوم د مودیټران دوار په تلیفون دی حکمت ورور مهرباني نو بس حکمت بیا زه خپل سوال لرم لطفاً بخښنه سره ما د حکمت ورور امید بیا خپل مهرباني دا غدري په تنه به اوسه دوه په بیا کو تاسو سیدا سیدا سمنه سلامونه بیا هم ډېره مننه استاد محترم. زه یو څه وړوکې کېدای شي ستا بحث یو ځای کړه نه بند څه مصروفیت ورته. زه د هیبرون په ژبه کې یا پښتو په ژبه کې د هیبرون بعضې څه لغات دي چې دا موضوع کې کتلي وو، لکه اوس مثال اور یا غار یا غوز یا ګازره، داسې ډېر څه نور الفاظ دي چې هغه پښتو ژبې ته راغلي دي. د دې به بکګراوند څه شي دا برکم یا څنګه د الفاظو پښتو ژبې کې پاتې شوي، یا دا پخواني دغه دي او یا دا هغه دي بېرته دغه دي د افغان پښتنو په چې کوم ویل کېږي چې د یهودانو هغه دولسمه قبیله چې ورته ویل کېږي دا به هغه حساب نظریې ته تقویه ورکړي که نه دا به کېدای شي پخواني تمدنونو دغه الفاظ بیا یو ځای نه بل ته انتقال کړي. نه دا ټول د اجتماعي یونو تبادلاتو په اساس شوي دي. حتی دا هند اروپایي ژبونه چې ویل کېږي یو سرچینه لري، دا ټول دا د اجتماعي انتقالاتو په اساس شوي دي، د مسافرتونه مهاجرتونه تجارت او نورو په اساس شوي دي. دا کوم ژنتیکي اساس نه لري چې دا یو قوم دي او د دوی د اولي ژبو په اساس دا مشابهتونه منځته راغلي دي. زه په دې باور نه لرم. ښه بل کوم سوال موجود دی؟ سلامونه ټولو ته استاد. سلام. زما سوال دا دی چې د تاریخ په اوږدو کې زموږ د پښتنو بادشاهانو لکه د لودینانو بادشاهي چې د احمدشاه بابا او د میرویس نیکه ولې په پښتو ژبې ته داسې کار ونه شي چې پښتو ژبه پرمختګ وکړي لکه دري چې پرمختګ کړی دی یا اردو پرمختګ کړی دی، او په نن کې زموږ پر ژبو باندې تاثیر هم دا کوي. په افغانستان کې موږ پښتانه ټول په دري خبرې کوو، که په پاکستان کې دي یا په هند کې دي هغه ټول په اردو خبرې کوي. خو ما هم مخکې وویل که نه چې دري ژبه چې وه د منطقې فرهنګي ژبه وه،
د ټولو دولتونو اداري ژبه وه. د دې د خاطره په پښتو باندې تاثیر وکړو. د ټولو لکه د سامانیان نیولې تر سلجوقیانو چې په اصفهان کې مرکز و، سلجوقیانو ټول ترک تبار خلک و، مګر په مرکز په اصفهان کې و، سامانیان په بخارا کې و، دا نور لکه غوریان لکه غزنویان په غزنی کې و، دا بل خلک دا چې په هرات کې و، دا د تیموریان. خو دوی ټول د دوی درباري ژبه فارسی و، دری و. د دې د خاطره نور ژبو ترکی، ازبکی او پښتو باندې تاثیر کړی. پښتو یوازې ژبه نه وه چې د دې تر تاثیر لاندې راغی، بلکې نور ژبې هم لکه ترکی، ازبکی، دا ژبې هم ټول د دې تاثیر لاندې راغلي دي، او د دوی فرهنګ نو ریتن کلچر باندې تاثیر کړی دی. خو دا تاریخي بدبختي وه، ټولو په دې ژبو باندې راغې. تاسو څومره کتاب مو په ترکمني ژبه او ازبکي ژبه لیدلی؟ خو نشته کنه. دا د دې د خاطره اوس د صفویان درې سوه کاله په ایران باندې حکومت وکړ، دا ټول ترک تبار خلک و، مګر فارسی ژبه باندې تمام آثار دربار کتابونه په فارسی ژبه وه، او ترکی ژبې ته هیڅ خدمت ونه شو. همدا راز پښتو هم قرباني شو د یو د سیمې د تفاهم ژبه. دا نه و چې د فارسی ژبو خلک ډېر وي، نفوس زیات وي، نه. فارسی ژبه د دې منطقې د تفاهم د اقوامو د تفاهم ژبه شوه، د ترکمنانو، ترکانو، ازبکانو، قرغیزانو، عربانو، فارسانو، پختنو، د بلوچانو، د دوی یو تفاهم ژبه شوه. آسانه و چې فارسی خبرې وکړي، که او فارسی زده کول هم آسانه خبره وه، آسانه ژبه ده پښتو په مقابله. او هند او دا تجربه مو په پاکستان او هند کې، شمال هند کې ولیده، د اردو تاثیر. دوی هم تاسو وګورئ په محلي ژبو باندې ډېر تاثیر وکړ. یعنی دا ټول تاریخي مجبوریتونه دي، تاریخي اجبار دي، نه چې توجه د چا لخوا. تاریخي بریخ ریخي لري ټول. تاسو وګورئ په مصر، عربانو چې اسلام راغی مصر ته، چې لاړو مصر کې خو بل ژبه و، مګر د مصر ژبه عربي ژبه شوه. دې خواته چې راغلل، د دې نه چې خو د ایران خلک چې دا د فارس خلک، ژبه خو فارسی نه و، د دوی خلک ژبه پهلوي و، پهلوي. مگر اسلام چراغی پس د 200 کالونه، 250 کالونه، دوی دا پهلوی ژبه سره ډیر مخالفتونه درلود، کتابونه یې وسوځول او دین اجازه یې نه ورکوله. نو د فارس خلک د دې نه چې عربي لکه مصریانو غوندې کار واخلي، دوی د خراسان د خلکو د ژبو، د ماران نهر د ژبو ژبې نه کار واخیست، چې دا دری ژبه وه، او اوس ورته دوی فارسی وایي. دا ژبه دوی د دوی نه واخیسته او خپل ژبه مورنۍ ژبه کړه. خو زما په ګمان همدا تاریخي دلیلونه دي چې دا ژبې د انکشاف سبب شوي دي یا د انقراض سبب شوي دي. بل قبول کوم سوال؟ دغه دغه اجازه یې د اخیری پوښتنه هغه دا چې استاد محترم وایي په شاهنامه فردوسي کې پښتنو ته دیوانو، پیریانو، اجدادګانو، یعقوبګانو لقبونه ورته ورکړل شوي دي، او بل دا چې ایرانیانو مثلا ځانونه ته د احمز د خیر خدای پیداوار ویل،
او پښتنو ته د اړمن یا د شر د خدای پیداوار وویل. ایرانیانو په تېرو وختونو کې زموږ سره کومه ځانګړې دښمني درلوده چې داسې کلمات پښتنو ته استفاده کول یا استفاده کړي؟ د ایرانیان و د فارسان و موضوع اختلاف خدا خو ټول تاریخی موضوع نه ده. دا خو د باد دې نه شوي چې په دې هېواد کې میرویس خان په قدرت کې راځي د دې نه شروع کېږي، او بعد هم شاهد عبدالي نه، او پس د دې نه چې انګلیسانو په هند باندې استعمار خبروي. دا چې اهریمن پښتنو ته ویل کېده او دا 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 زه نه منم، زه نه پوهېږم دا چا ویلي چې فارسانو اهریمن پښتنو ته اشاره کوله. نه، د دو په که تاسو په شاهنامه په کتاب کې او داستانو ته توجه وکړئ، په ټول شاهنامه کې جنگ د ایران او توران ترمنځ دی. ایران چرته و؟ د شاهنامه فردوسی ایران دغه نننی افغانستان ده. دا ایران نننی ایران پکې هیڅ شامل نشته. دا ټول خارونه چې دي، دا ټول مناطق چې دي، د افغانستان د نننی افغانستان مناطق ایران د شاهنامه فردوسی ایران هم دغه مناطق دي. دغه رستم و سهراب خو دا خو په فاریاب کې و، دا کابل زابل چې ورته یي دا خو ټول په د افغانستان کې دي. د جنگ چې و همیش تاریخي جنګونه د ایران او توران ترمنځ. توران د آمو دریا د جیهون نه شمال خواته خلکو ته ویل کېږي، مناطقو ته ویل کېده. یعنی دا ترکتبار خلکو ته دوی توران ویل، ماورا و نهر ته توران ویل کېږي. جنګونه دا نه و چې پښتانه سره وي، بلکې همیش و د توران او ایران ترمنځ، چې د ترکتبار او غیر ترکتبار ترمنځ. دغه زه دا نه منم چې اهریمن پښتنو ته ویل کېده. نه، دا سمه خبره نه ده. ډېره زیاته مننه استاد محترم. زه فکر کوم بحث به راټول کړو یو له بل جسټ کوم. زموږ نن بحث و د پښتنو د افامو سرچینو پښتانه راتلونکی شنبې ورځ هم چې د واشنګټن په وخت باندې په 4 بجو مازدیګر بحث دی په تاجک او ازبک او په دې نورو افغانو باندې. نو چې وتوانېږو پښتانه په تاجک ازبک د راتلونکي بحث زموږ موضوع وي. د ټولو د حوصلې نه مننه چې بحث مو وکړه. ډېره ځانګړې مننه د استاد محترم نه چې په دې حالت کې دی راځي موږ ته وخت راکوي او دوه ساعته درې ساعته موږ ته چې راځي یو دوه درې ساعته د دې لپاره اماده کې نیسي. الله نه ورته اجر غواړو. ډېره مننه. مهرباني. خیر دغه زما نه زه به فکر کوم تاسې ټولو ته به په زړه پورې، خو په هر حال د جناب استاذ په وړاندې باندې به دا یو څه ګستاخي په دغسې تاریخي مسایل باندې بحث کول. دا چې بحث د قومونو دی او بالخصوص د تاجکانو دی چې متاسفانه خدای دې وکړي چې ما څوک په پالنه تورن نه کړي. نن تاجکان نن بحث په پښتنو باندې دی، تاجکانو باندې راتلونکي باندې. ښه، صحیح ده. سبا بیا تاسو دغه د دوستانو د دغه پوښتنې په جواب کې چې آیا بعضې لغاتونه د عبري ژبې نه پښتو کې دي، دا یو معمول دی. جناب استاد په دې بهتر پوهېږي. داسې فکر وکړي چې دغه د تندر کلمه ده، مثلا په انګلیسي کې دا اوس سړی نه پوهېږي، یا د لوټ کلمه دا د چا نه اخیستل شوې، پتنوس، چاینک، سماوار، دا روسي کلمه دي. نو دا د فرهنګونو او دغه تبادله ده، یعنې دې باندې ډېر فوکس کول نه دي پکار. د ایران په خپله باندې تاسې ویله، یو کوم ورور پوښتنه وکړه چې ولې ورسره داسې دښمني لري، داسې بد الفاظ یې د افغانانو په مقابل کې سیمول. داسې دی چې دا خو یوه تاریخي دښمني ده. افغانانو د ایرانیانو 15 حملې په شاتم بولې دي، او 15 شاهان د افغانانو په لاس باندې وژل شوي دي، چې دا یو پوروش چې پوروش په خپله سره دی چې زموږ تاجک ورونه یې دا کوي چې موږ اولادې پوروش او دروش هستیم. یعنې په دې معنا باندې چې دا تاجکان ځانونه یهودان بولي، او هغې علت دا دی چې د یهودانو نسب چې دی د مور نه پیلېږي. خان صاحب محترم، موضوع باندې وغږېږي، صرف پښتانه دي.
وخت ډیر شو زه باید لاړ شم زه د ټولو نه ډیره مننه کوم چې ما سره دلته دا حوصله یې درلوده چې ما ته یې غوږ ونیو او ډیره مننه زه خوشحاله یم چې تاسو سره یم بل هفته کې به هم تاسو سره زه دلته موجود وم د تاجکانو او هزارگانو او ترکتبارانو باندې خبری بکو ډیره مننه د ټولو نه د خدای په امان ورځ مو ښه ډیره مننه